په کینیا کې د نایروبی او کاسوما ترمنځ د چهارشنبه په ورځ د بس د ټکر له امله د اوو تنو ماشومانو په ګډون 50 تنه ووژل شول. د بلغاریا پولیس وایي هغوی هغه بلغاري مشکوکه کس نیولی چې د خبریاله ویکتوریا مارینوفا په جنسي تیری او وژلو باندې تورن دی. د بوسنیا په برات سیمه کې اته کسان پس له هغې سخت ټپیان شول کله چې د روسي تیلو په یوه سټیشن کې چاودنه وشوه. په اندونیزیا کې د سونامی او د زلزلې د قربانیانو د پلټنې پروسه د پای ته رسېدو یوه ورځ وړاندې د ژغورنې ټیم خپلې پلټنې چټکې کړې دي. او د مایکل په نوم یو سمندري توپان د امریکا فلوریدا ته رسېدلی دی. د هوا پیژندنې ادارې داسې وړاندیز هم کړی دی چې د مایکل توفان به په څلورمه کتګوري زیان رسوونکي توفان باندې بدل شي.